احمد صاحب تاسو ستړیم شي پروگرام ته په خیر رالی. معمولا د آشنا ټلویزیون دا پروگرام وخت د مصاحبې لږ دغه غواړو چې زر پوښتنې مطرح کړو. داسې که لیدونکو ته تشریح کړئ چې د افغانستان دولت د ملي وحدت حکومت د ځوانانو دپاره څه ډول پروګرامونه لري، خصوصا د دوی د قابلیت جلبولو دپاره او استفادې دپاره او جذب دپاره، او نن سبا ځوانان اکثره په څه شي بوخت دي؟ مننه کوم له تاسو نه لومړی سه بلنه مو راکړه او ماته مو د وخت خبره کوله وخت راکه. ځوانان د موږ د هیواد د ټولنې په سلو کې 8.5 تشکیلې اکثریت ځوانان دي، خو له بده مرغه په تیرو دیارلسو کالونو کې موږ ولیدل چې دغه ځوانان په حکومت او د دولت په چارو کې چې د دوی سهم ولیده په اقلیت باندې بدلېده. دغه دلیل اوسې ولسمشر د کمپاین په وخت کې له ټولو ځوانانو سره ژمنه وکړه تر څو دغه ټول ځوانان د دولت او حکومت په چارو کې دخیل کړي، دوی لپاره وظیفې ورکړي او دغه خاموش اکثریت چې تر ننه پاتې و نور خاموش اکثریت پاتې نه سي. له دې خاطره تاسې شاهدان استئ چې په دې تېره لنډه موده کې زیاتره تکراری که په کابینه کې وي که په نورو دولتي تشکیلاتو کې و او هم که په ارګ کې دننه وي ټولو ځوانانو نه تشکیل سوي دي. تاسې ته روښانه ده په دغه ارګ کې زیاتره تاسې ولیده په وزارتونو کې او هم په نورو دولتي تشکیلاتو کې همدغه ځوانانو او همدغه ځوانان دي چې کولی سي په ښه توګه خدمت وکړي، انرژي لري، د نوي عصري ټکنالوژي سره بلد دي، له آی ټي سره. زه به لږ مشخص کړم، کله چې د جمهوري ریاست ټاکنې وي موږ کابل ته درغللو، یو شی موږ پخپله شاهد وو، اکثریت ځوانان د ژمنې د حکومت اورېدلې د انتخاباتو په وخت کې، مګر مایوسي په کې ډېره زیاته وه، خو یو خبره وه چې هېڅکله ناهیلي نه وو. اوس د ملي وحدت حکومت د دغو ژمنو چې دوی کړي دي د دوی د عملي کېدو دپاره څه په پام کې لري ځوانانو ته، او پخپله حکومت چې د ملي مشارکت په نوم باندې یو پروګرام د ځوانانو دپاره ایجاد کړی و، دا که لږ لیدونکو سره معلومات شریک کړئ چې څه دپاره دی او څومره کامیابه دی؟ ولې نه، ولسمشر په دې باندې عقیده لري او دغه یې پالیسي وه تر څو د ځوانانو لپاره د مشارکت یو ملي پالیسي وړاندې کړي. دغه ځوانان چې موږ او تاسې وینو چې د وظیفو نه، د سیاست نه، د حکومت او دولت چارو نه د باندې پاتې دي، موږ وغوښتو چې دوی راسي دلته له حکومت او په دولت چارو کې دخیل سي. د ملي مشارکت برنامه موږ مخته وړو، موږ هغه ټول ځوانان که د کابل په کچه دي، که د ولایتونو په کچه دي، غواړو د دوی ګروپونه جوړ کړو، بیا د ولسوالیو په کچه دوی لپاره د ځوانانو شوراګانې جوړې کړو، د کلي په کچه جوړې کړو، او دغه ځوانان وخت ناوخته موږ دوی لپاره برنامې لرو چې دوی له ولسوال سره په هرو 15 ورځو کې، له والي سره په هره میاشت کې، له اجرایه رئیس سره هرو دریو میاشتو کې، او بالاخره له ولسمشر سره په هرو شپږو میاشتو کې یوارې د دوی لیدنه وکړو تر څو دغه ټولې ستونزې دوی سه لري مخامخ له ولسمشر سره او د دولتي چارواکو سره. یعنی تاسو یو سیستم ورته جوړ کړئ؟ پر سر یو مشخص جواب که لنډ او مختصر هم راکړئ راته. دا مهم پوستونه حکومت ځوانانو ته تخصیص ورکړی دی، داسې لږ ویلی شي دا کوم پوستونه دي مشخصه؟ باید ووایم چې تاسې په کابینه کې هم وینئ او وعده دغه سې ولسمشر کړې وه له ځوانانو سره چې په سلو کې 50% به ځوانانو ته ورکول کېږي، همدغه سې هغه وعده باندې ولسمشر ودرېده. زیاتره کابینه هم له ځوانانو تشکیل شوې ده. تاسې د ریاستي جمهوري تشکیلاتو وګورئ چې ټول فکر کوم په سلو کې تر 15 پورې هغه که د رئیس په کچه دي، معین په کچه دي، امیر په کچه دي، ځوانانو ته ورکړل سوي دي او په ډېره ښه توګه دغه دندې مخته بیایي. او دغسې په ولایتونو کې هم تاسې وینئ چې زیاتره ولایت والیان صاحبان هم له ځوانانو نه تشکیل سوي دي. دغسې او د کار نه هم راضي استئ؟ او ډېر راضي. راځئ یو بلې موضوع ته. څه موده مخکې د افغانستان حکومت د سعودي عربستان سره یوه موافقه وکړله چې د مخې نه شاوخوا 100,000 ځوانان سعودي ته لیږي، دا لږ واضح کوئ؟ دا د ځوانان په کومو برخو کې ځي، څه دپاره ځي، څومره وخت دپاره ځي؟ او ولینا دغه ولسمشر پخوا هم داسې پلان درلوده چې هغه ځوانان چې دلته بیکاره دي او د کار زمینې نسي ورته برابرېدلی، نو ولسمشر داسې تعهد کړی و له ځوانانو سره چې دوی به بهر ته لیږي، عربي هیوادونو ته به یې لیږي. نو په دې لنډ وخت کې نو له سعودي عربستان سره خبرې سوي دي، دغسې د نورو عربي هیوادونو سره داسې پلان داسې تر 100,000 پورې ځوانان د کار لپاره هلته ولیږل سي.
په رسمي په افغاني پاسپورتونو هلته کارته دوام ورکړي. مننه احمد زه سب کور مدان تاسو په ار کې د ځوانانو د چارو مودي مشر یاست یو مهمه مسله و تاسو ځوانانو سره د معلومات شریک کړو زمونږ بلنم تاسو مننه کور مدان.